څومره خوش قسمت دی هغه څوک چې مدرسو له سور کې زمونږ خیال دا راشي چې دا علما چندې غواړي د دې علماء دا احسان به ما او تا ته د قیامت پر ورځ باندې پته لګي چې خلک چې ما تا ته ویلو که دا یې نو ویلې موږ ته څه پته لګېده خدای دا اوږې مړولی شي چې اوږې مړی نو خدای دا اوږې مړولی شي که نه شي مړولی شي که نه بیا هم زما ستا کوڅې ته ودرئ او فقیر راولي او په ما تا یې تیر کړي دی خدای بل ځای نه مړو دې ځای ته یې راوسته ما تا پې ګوري او ما ته به داسې نه ګوري دا څنګه مولانا صاحب دی وایي امتحان هم دی په یاد ساتئ ما او تا ته د جنت لارې ډېرې ګرانې وي نو چېرته په یو بای پاس او په شارټ کټ لاره باندې جنت ته مو بوځي هسې یو فقیر راوسته زما ستا په کوڅه کې وله هغه لی بل ځای نه ورکوله دلته یې وله ورکوي نو ستا زما یې ورته خیال کو نو چې خیال شو هغه له ډوډۍ ورکړه خدای وایي دا بس ما خو ته به جنت ته بوتلې ته به په هغه طرفونو باندې راتلې ما وایي راځه په لنډه راځه ویږي نو په خبره دا وایي بس راځئ په لنډه نو که څوک ورنکړي څوک نو هر څوک به تاسو وږي ووینئ خو دا درته وایم طالب به وږي نه وینئ ملا به وږي ونه وینئ زموږ یو کاري صاحب چېرته ډاکټر نه تلو نو هغه ورته ګولۍ ورکړې نو یو ګولۍ ورته پانته چې کېښوده نو وي حافظ صاحب وي دا چې دی نو دا د لوږې وي دا په لوږه وي لکه څنګه وي نو ډوډۍ نه مخکې نو هغه ورته وي دا بل چاله ورکړه چې څوک وږی وویني وي تا مونږ وږي لیدلي وي دا به خورم کوم ټایم کې مونږ خو لا د یو نه خوله نه وزګاره چې بل پکې خورو ورپسې زمونږ یو حافظ صاحب و هغه وي اکسیډنټ مو وکړلی بر علاقو بله خو ټول ژوندي وو اوس وی چې هغه یې رالل مونږ وی چې خدای چې څوک زمونږ خواله رانه شي خلک خو وایي چې اکسیډنټ وشو چې خواله راشي ما یې ولې وی خولې مو ډکې وي خولې مو والې وی د یو کاکا پکې خیال شو چې استاد یې له خیره ښه دي خولې وایي مونږ بیا هغه وخت هم خوراک کو ما هغه یاره تاسو وایئ چې څه وایي پرون 2 ورځې مخکې د زیارت پر چنامنګر ته تلو هلته اجتماع وه نو هغه مولانا صاحب هغه راته چا ووایي زمونږ د هلکانو کې دی ته ټلیفونو شوي دی هلته کلي نه ټلیفونو شوه چې د کټو په څوک راولېږئ چې دا خانقاه ته وړو یا خدای طالبان خو نن کم دي او سالکین هم خبر دي چې هغه نه ځي نو خدای څوک وله راولي خو هلته ما څه خو شته په الله طالبان پاتې نیم په نیمه تلي نیم پاتې نو ما سوچ کو بیا مې چې نامنګر کې طالبانو ته ووایي ما تاسو بدل زندان مال خورئ ما ستاسو قسمت کې هلته کټوې نه وي خو راغلي دي ما دی ته مې ووایي ما یاره ما که خدای مې پرې نه نیسي که نن د قیامت پر سهار به مونږ کټوې خورو چې سهار له نو خلک وایي د قیامت سهار په دغه ورځ به هم طالبان ډوډۍ خوري دا مه وایئ چې دی له مونږ ورنکړو نو څوک به ورکوي چڼو په لاره به تېرېده نو ځای په ځای به یې اواز کو وظیفه راړې خدای دې وبخه څوک بخیلان غوندې وو نه به یې ورکوله نو په هغه ورځ یې ورته بهانه وکړه دې ډېر بلکل ورته وردن نه شوې وظیفه راړې خدای دې وبخه نو هغه یو پکې اواز ورکوي چې چڼیا مونږ ودو یو وایي که تاسو ویښ وئ نو که متوره کړې وه ما ته وي یو کور معلوم دی او ګوره چې د دی خیرې هم ونه وایي ښه د دې چڼو د دی د خیرو نه ځان ساتئ دی کټوای ته پرېږدی وایي ورشه ځان له خپله واچو په دې کې به برکت راځي